خوی کن فی کن زدر نغوارم سکن تخوی کن فی کن او زدر نغوارم سکن دانا قلار جوندون زمان کا پا قلار عربا او زمان دلدار عربا زمان دلدار عربا زمان دلدار عربا زمان دلدار عربا تخوی کن فی کن زدر نغوارم سکن बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम ग्रानो दोनों पुख्तनों जे महीदुल्ला खान ग्रान मरगरो हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दे चि मिलावट कोल वाला जमुंग न दे ग्रान मरगरो दा महल ज पसवात ख्वाज खिले के किरो के वलाड़ेमा दिल तक यो वाड़े दा ग्रान मरगरो तो ख्वाज खिले सूरत हाल मखिन द सिरा रवान दे चि दिल तक ये खालिस पेओ खसूसी तो गबाने खबर हुकम नो द खालिस पेओ दिल तक ये जियात फुकदान दे हर जे की मिलावट वाला पे दी ज़ियाती उबदी उलग पे दी पता का सूरत हाल की जमुंगा योड़ेर ग्रान मरगरे हजब खान सोख चल दे कि जमा सरा उलार दे दई नूर दई थरा बल मरगरे हम जमुंग सरा उलार दे दई दल तक ही वाड़े कुलाव का चूँकि द मेखो और द वागानो द दई बिजनेस या कारोबार खुदाई दमख की न कही खुदल तक दा वाड़े द कली द पारा कुलाव का दल तक के खालिस पे मिलावेगी पे 150 रुपये यो लोटा दा खो पे डायरेक्ट दमे खून रोजी उम द कस्टमर दस्तर को हुड़ान दे ब्या रोड़ी दल तक ये पपतीला किया चाहिए उदा का शांति खलकुला वर कही डेरो ठेकेदारानो या डेरो होटल वालों ददई सरा ददे दा पारा हम रबता खरीदा चिदा का टोल पे पयो जे मुंगला ला कवई 150 रुपये फी लोटा मुंग दर को खुदाई दाई ने इनकार कर दे बोले छे अजब खान तरमखा दा वाड़े दई सिर्फ आवाम द खिदमत द पारा कुलाव करे दा कसोक द शिल रुपये पे अली हम वर कई खुद आवाम द पारे कुलाव करे दा अजब खान सर भाई उसको खबर अतरे कहो आओ ब्या दा नूर मरगरी दई सर हम खबर अतरे कहो अजब खान डेरा मनना जमुंग सर उदर दई माजी गरे टेम दे वाड़े पखवा बांधी रालू दा रहा तो हुआ है छे कारोबार खुद में खुदा था सुध मख की नकोलो नुदा का शांति दे वाड़े दा आओ ब्या द पे खालिस पे उदा आइडिया दे द कम जनरा शुरू शुरू अवल घुमंगस्ता डेरा मनना अदा कहो जी तराले बदे टेम और मंग मौजूद खबर अतरे वशे ब्या मंग दा मीडिया दारा वस्ती हो मंग नौरा वस्ती अजमल खान ना वस्ती दा लैंड अगस सेट कड़ा तगुर जमंग पदे गावन की जमंग रोरे मंग बताते हो मंग पल ख़त्म हो दा गाँव नलैंड मख किम वो चले ता बोले फेसबुक कतले जका को तनंदल तरा ले दा खबर अरे चिल्ला का मंग दा दगा न कहो चिदा वाड़े मंग दे दा पारा कोलाव कर ला चिदा आवाम तस्रीफ पाक पे वरसी यो गोर छीनी ने यो शिक्रीन ने नहीं तो शिक्रियन खन चिदा गम खोक दे और चीनी में खोक दे गोस सड़ा हो जैसे सिर्फ आगा उड़म का शिक्रीन है चीनी नागार जे मिलावेगी लगा था पाउडर उम मलाई नसी दा नूर प्यार संग जोड़ा है वो उधर दे मिसाल द चीनी दे लगा पाक पे बोलो और कम सस टाइम दा वाड़े कुला वही अब बल सौ रुपये पूरे वर्क वही दा को 24 घंटे से दा वाड़े कुला वही और जिसे वर्कआउ लग वो डेर पाई हो सड़ैली का ना दागे लग मंग न हुए लोग जमा पड़ा कि दाए खबर हो मंग दे खल को डेर तंग लो लग वो दाशाड़ी ने सड़े राशि याद मध्यन न राशि याद मिंगोरे न राशि ना गो चे लग माल लस लूटे पैरा शल लूटे पैरा या देश लूटे पैरा तंजीम दे लौड़म ना टेम लग ब्याद बारू न रुस्तु या दिस या पाई कमी
نو می خود رو نه بیا موږ نه شو درول کم سړی چې 20 لوټیلی 10 لوټیلی د 10 نه کمل یا خیر دې زبا می خود رو ولکه چې د 10 نه زیات لی هغه په 3 بجې راځي صحیح مازی ګرو او سار به 8 بجې راځي چې ډیر پیوړي او لک پي چوړي هغه خو ټیم راتله شیا ته 24 غنټې ملاويږي تاسو به وړي می لکه د خلکو نم ځان ل معلومات وکړه 24 غنټې به ته ملاويږي صحیح واړی مخې ته ولاړ دغه بشمار ماشومان زنانه او ځوانان هم څوک چې د پیوړو پر راغلي د لوخي پلاس کې نیولې چاته به کې ملاوي شي چاته به کې ملاو هم نشي نو دغه دومره ډیر کسان سر ته څنګه راسوي دا میخي ورته ورسي کنه دا غو زمنګ دوا واړی دی او الله پاک وته پوره کوي دا می خې زمون سره کمی دی وس پس ما دا زم غستر دی پله سبا بل ورځ د سکار به شروع کو نور می خبر اولو خو د دشتو می خونه الله پاک دوته دا پي پوره کوي او ځان لوړي زله کد شلو لوټو د ډیر شلو لوټو غرضی نه ما سم چې څوک د شلو علی ما ولا پي ورک له ځان لوي وړه پاک پي یو سره ګولې او خریه دوايي او خري زباغه خوشاله ام کنه دسه تا خبر وکړه دسه شل ټیکداران ناغلی د مخ کې ورځ مال تیر وړه لکه ار سړی وای وزه په یو ځای په لکه په خرڅول ماته د سیکند کار دی په 160 چې څوک د میخه د غولان ځای په خرڅې زبتې علم خو مونږ خپل به پار کو د په یو غټې نه یو راغستی خو مونږ وا چې د عوام ته د په ورسې مونږ غټه ځان لبه دغه کې کو میخو کې مونږ لا الله پاک را کوي ګران ورګرو دا وجب خان د دای واړې مالک زموږ سره خبرې اترې وکي زموږ سره اماد الدین صاحب هم ولاړ دي څوک چې دا وجب خان تر دې دا غي سره یو څو خبرې اترې کو ډیر زیات مننه تاسو مکسر دل کې مونږ لیدل یي ډیوټي کوي خالص په کسٹمر وای چې زما د مخې روبه سو مال را کنو د سیم ورکوي جی او جی ورکو د سه شکر ادا کوم چې تاسو مونږ دا مقرره کړه او دل تراله تاسو مونږ ډیره شکریا ادا کوم او دا واړی مونږ د دې لپاره کړی دا چې عوامو ته سہولتې هر ټیم دی ته پې ملاويږي او پې په هر ځای کې ملاويږي خوده سي خبر را چې دا په دې کې ملاوټي پودري نه خلکو ته تکلیفې دلته مونږ دا واړی کړل د دې لپاره کولا کړل چې دا د خلکو ته لګ سہولتې هر سړی ته پاک پې ملاويږي او د دې لپاره مونږ دا کړی چې د عوام خدمت کو نو هغه چې پې بل ځای نه راوړو چې په راوړو نو هغه کورته وی چې لاشه دارې سره ټو دغه راوړلی چې خځه مال چې په خېکا نو چې ول په خړلی نو هغه وی دارې سره ټو په کوته لا وړلی لاشه د پټوار خانې نه لاندې دا جب خان مستاب د زی واړې دا او په هغه کې تازه پرش په ملاوي کې مال هغه راوړا نو هغه رالو جی مونږ ول سیبه په ورکړو او جی نو خلک ډېر خوشاله دي مستقبل کې به هم دا واړې کوم د سی روانې چې ان شاء الله دا به نورم چلیږي که خیره مخه ته به نورم د دې دغه کېږي که خیره ان شاء الله دا به رواني کې چليږي و موږ دا کوشش کوو چې د عوامو لپاره موږ خدمت کوو ګران مرګرو دا اوس موږ دغه مرګري چا چې دا وړي کولاو خړې د په خوازه خېله کې لاندې په ګیرو کې یو غاټ زید چې دلته به شمار میخي ولاړ دي دغه شانتي یو سو غواګانی هم دي سو کوم ک خالص په غستر غواړي دلته کې راتلی شي بل د دې په کارت باندې یو جمله درج ده چې 24 غنټه سرویس نو دلته کې سلیریش غنټه په ډیوټي باندې کسانی چې تاسو د هر 100 روپو په علي دلته کې راتلی شي او دغه په دې تر لاسه کول شي دا به بالکل خالص دي د دې د داوې مطابق دا تاسو اوري شي په فور انسپکټر یا په دغه کسانو باندې چیکول هم شي چې آیا په دې کې سم ملاوټ شته او کنيشته بل د دې دا هم داوا ده چې تاسو د مخې به د میخنه روباسو او تاسو له په شاپر کې چودر کو ګران ورګرو زمونږ د نن پروګرام خپل سر تر رسیدو د پیغام سره ک خالص پیسې تاسو پکاري نو تاسو اني ټایم دلته کې راتلی شي تاسو ټول یو جهان مننه د الله پامان